لمر څه شی دی؟ په اسمان کې په میلیاردو ستوري شتون لري او لمر هم یو له هغو څخه دی. لمر د شمسي نظام هسته تشکیلوي. ټول سیارات په یو بیضوي شکله مدار کې د لمر په شاوخوا د خوځښت په حال کې دي. دا ستوری ځکه غټ او ځلانده لیدل کیږي چې له نورو ستورو څخه ځمکې ته رانږدې دی. لمر له ځمکې څخه د 150 میلیونه کیلومترو په واټن کې موقعیت لري. قطر یې 1492,000 کیلومتره دی، په داسې حال کې چې د ځمکې قطر 12,956 کیلومتره دی. حجم یې تقریبا 1.3 میلیونه برابره د ځمکې له حجم سره دی، او دا په دې معنا چې 1.3 میلیونه هغه جسمونه چې ځمکې ته ورته وي کولی شي د لمر په دننه کې ځای شي. خو وزن یې د حجم په پرتله کم دی. وزن یې تقریبا 333,400 برابره د ځمکې دی، او دا ځکه چې لمر له تودو غازونو څخه تشکیل شوی دی. د لمر وړانګه په 8 دقیقو او 20 ثانیو کې د ځمکې ته رارسیږي. لمر هم لکه د نورو سماوي اجرامو ثابت نه دی، بلکې د خپلې کورنۍ له 9 سیارو سره یو ځای د سپینې کرښې یا د شیدو د لارې کهکشان په شاوخوا خپله دوره بشپړوي. لمر په خپل محور هم ګرځي. د لمر په مرکز کې د حرارت درجه 15 میلیونه سانتیګراد ده. د لمر سطحه له 4 ډوله غازو څخه تشکیل شوې ده. تر ټولو دننه برخه یې د فوتوسفیر یعنی نوراني کره نومیږي، چې د حرارت درجه یې د سانتیګراد 6000 درجې ده. په دې برخه د لمر داغونه ښکاري. درېیمه برخه یې د کروموسفیر یعنی رنګینه کره نومیږي، چې څه ناڅه 14,000 کیلومتره پرېړوالی لري. دا برخه له هایدروجن، هیلیوم او نورو غازاتو نه جوړه شوې ده. د دې برخې د حرارت درجه د سانتیګراد 50,000 درجو ته رسیږي. بهرنۍ برخه یې د کرونایا یعنی د لمر تاج نومیږي. لمر نه یوازې دا چې ځمکې ته رڼا خپروي، بلکې د ځمکې د اوسیدونکو ژوند هم تامینوي. لمر د حرارت او انرژۍ ستره منبع ده. بې له شکه چې له لمر نه پرته به د ځمکې پر مخ ژوندون وجود ونه لري. ډیره زیاته مننه چې د دې ویډیو تر پای پورې مو زموږ ملتیا وکړه. که مو له داسې ډول ویډیوګانو سره مینه وي نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د زنګ بټنه فعاله کړئ تر څو زموږ له نوې ویډیوګانو څخه خبر شئ. تر بلې ویډیو پورې مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. پاتې ورځ مو نیکمرغه د الله په امان.